مینوالو دا علیشاہ 007 دا خلکو نا غوښتنه کړې وای چې نه موږ سره مدد وکړو او جه راغلله او تر اوسه پورې موږ سره چا څه مدد ونکړو او خلکه راپسې خبرې کړې. مینوالو دا علیشاہ مور د دې په جواب کې خلکو ته څه ویل؟ ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکړم. زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې ګورئ. تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرائب کړئ. باقي وساده ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. مینوالو علیشاہ 007 چې په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته مشهوره ده، چې د سننشاه لور ده، د داوودشاه او د سننشاه لور، دوی خپله په پېښور کې اوسیږي او ډېر په لږ ټایم کې ځان ته خپل نوم پیدا کړی دی. په دغه د پخاشۍ په ډانسونو باندې غټه مشهوره ده. دې بېګا دغه شانې د ځان نه ویډیو کړې او په سوشل میډیا باندې ویښتې ده، ویلې دي جا راغلله او تر اوسه پورې موږ سره چا څه مدد ونه کړلو. نو په دغې په باره کې چې چا ورسره مدد نه دی کړی، د دغې په باره کې بیا یعنې د سننشاه د خلکو ته په دغې کې هم کنځلې هم کړی دي. خیر خو د دغې خو کنځلې عادت دی، څوک پرې برداشت کولی شي څوک پرې نه شي، خو تر اوسه پورې د چا نوم یې نه دی اخیستی چې کنځلې اخر چا ته کړی دي. مینوالو د دوی په هره باندې ستاسو یعنې څه خیر دی چې دومره چې دوی اوس د خلکو دغه شانې مدد ته کېناستل او د خلکو نه مدتونه غواړي او جا راغله موږ سره تر اوسه پورې وایي چا څه مدد ونه کړو. مینوالو د دوی په خره باندې ستاسو څه خیر دی؟ حتماً نسخه خپل لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زمونږ د سره نننۍ معلومات د دې زه پورې د نوي معلوماتو په اړه د سره زمونږ نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خواهش کوم ساده ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.